که چیرې تاسو به د 1491 هجري لمریز کال د لیندۍ له لسمې څخه له خپل سیم کارت څخه ګټه نوي پورته کړي، اوس ترې ګټه پورته کړئ او د اړیکو نیولو غوره بیې سره د اتصالات ټولو شمېرو ته هرې دقیقه په 99 پوله او نورو کورنیو شبکو ته هرې دقیقه په 1.99 افغانۍ اړیکه ټینګه کړئ. د هر ځل 500 او یا له هغه څخه د ډېر حساب په ډېرولو سره د اووه ورځو لپاره د اړیکو نیولو له غوره بیې څخه خوند واخلئ. که ګورئ چې په شرایط پوره یاست، په پیغام پاڼه کې WIN ولیکئ او 609 شمېرې ته یې واستوئ. Okay, pass it.